دری کسان دی چې الله وو تن ګوري نبی پاک کې عذاب علیم دی ولا وردا دری قسم سزاګانې شوي نه پای کې وداري المسبل ازاره یو آکش خپل لنګ کته کوي نیو روایت کې سره خویلار پدرا غلي نا فرمایي چې څوک لنګ کته کوي یا پیسې کته کوي پړکی پټي دا به دوه قسم خلک یو با کسی چې تکبر نه بغیر کته کوي تکبر په زړه کې نشته اسی کته کوي خو تکبر علامه ده نو دی به جهنم ته ځي او کم کس چې وسره تکبر ملګری کړي به درې قسمه سزاګانې نه به الله ګوري نه به پاک او عذاب علیم دی ولا درې قسمه سزاګانې ځکه حدیثونه جدا جدا دي سزاګانې جدا جدا دي بلکې دومره پورې سخت خبره به کې نقل په حدیثو کې اگر چې په حدیث په سند کې بعض علماء له اختلاف کړي دي امام ابو داود حدیث نقل کړي نور محدثین نقل کړي دي نبی صلی الله علیه وسلم یو پیری مسجد کې یو سړی مسکاو او دې سړی چې مسکاو نو نبی صلی الله علیه وسلم خواته بیا راغی نو تو فرمایل ویل اذهب فتوضا لا شاو د سو کدواره په فذهب فتوضا لا د سیو اصله راغی بیا به په ځبانه ودی دا چې به ما ځبانه ودی بیا اق شانت لنګ خطو نو ته اذهب فتوضا لا شاو د سو کا نو یو سړی وته یا رسول الله سجل لجری سویت تا بار بار امرو کو وته چې لاش منځ دغه کبیرته او دسو کا او بیرته منځ کا نبی صلی الله علیه وسلم تو فرمایل انه کان یصلی وهو مسبل ازاره دې سړی منځ کا او د خپل لنګ کته کړو پړکی پټو وان الله لا يقبل صلاه رجل مسبل ازاره الله رب العالمین دا هغه سړی منځ نه قبلې چې کم سړی خپل لنګ اخ کته کړی دې حدیث صدا معلومه 14 په مانځ کې مادي ګوره نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي من اسبل ازاره فی صلاته فليس من الله في حل ولا حرام چا چې خپل لنګ او خپل پیسې کته کړي په مانځ کې دا د الله طرف نه په حلالو کې نه حرامو کې دی مونږ په پښتو کې وته دی شی دی ني موږ قبولې چې قبول نه دي لہذا دا دومره وړه ګناي کبیره ده چې د سړي مونږ هم خرابېږي په دې باندې او د سړي او د سم په دې باندې خرابېږي په دې مانځ کې دنه بعض خلک یو روایت پیش کوي وای خیر دې کړ تکبر د وجه نه څوک تکبر د وجه نه کته کوي خو ناروا هو تکبر نه بیا خیر دې دلیل څه پیش کوي یاره یو حدیث کې راغلی نبی صلی الله علیه وسلم یو فرمایل چې من جر ثوبه خیلا لم ينظر الله الیه یوم القیامه چا چې تکبر د وجه خپل پیسې کته کول خپل لنګ کته کول الله رب العالمین باغ ته پورز قیامت باندې ونه ګوري ابو بکر رضی الله عنه فرمایي یا رسول الله اے الله رسول ان ازار یسترخی زما دا لنګ زمانه کته کیږي الا انی اتعاهده مگر دومره د چې زه دا خیال ساتم اخو کله کله نه نحکته شي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی انک لست ممن يفعل خیلا تبا خلق کې نه اجرا تکبر د وجه نه کته کوي دا حدیث ته خلک استدلال کوي نو ور پته ولګي دای جوابونه اهل المدا کړی دي د حدیث په خپل باندې الفاظ دي ابو بکر صدیق سوی زه دا غي نگرانی کوم الا ان اتعاهد زرا تو مخ کړه نه به اختیار حقته شي نبی صلی الله علیه وسلم تو فرمایا چې ته دا خلکو نه شي د تکبر د وجه نه حقته کوي مرته قصدن نه حقته کوي معلومه ده چې کوم سړی قصدن حقته کوي خدای متکبر دی کنه موږ تا ته یو کنه چې کستانه بي فکر کې حقته شوی خیر دی ګناګار نه خو چې تا ته حیا دی د قصد پر تو حقته کوي خو تیر تکبر د وجه نه حقته کوي کنه تو ښکار الفاظ دی په دې کې څه شک دی دیم دا امام صحابي وایي سیر کې هغه وایي د ابو بکر صدیق رضی الله عنه داغه تزکیه او داغه صفت داغه صفائی خو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وکړه چې ته د تکبر د وجه نه ښکته کې ستا تزکیه چا کړی ده تا د چا ویلو من ستاسو نه تپوس کوو چې صحابه کرام نور صحابه کرامو ته چې نبی صلی الله علیه وسلم ویل چې تاسو دا پیسې خپل چوتوي خپل لنګ چوتوي ولې هغه تکبر کوو ابو بکر صدیق ته ځکه ویلا چې هغه زین نگرانی کوم خو په کې فکر کې نه نخته کیږي الا ان يتعاهدوا هغه تزکیه کړی دا نبی صلی الله علیه وسلم له تزکیه کړی او دا غي وجه اصل کې داوا د ابو بکر صدیق رضی الله عنه جسم ډیر دغه کمزور شانتونو دغه بد الله نه ټینګي نخته کېده وتی
اوی زیرا چطون گل ستا حوث اشترے خطاقت دشترے خپکر دی ورتشترے پر تو حق لکولے شی او دا قصد را پیسی خطا کینو تاو ابو بکر مینس کی حرزمکی او دا اسمان فرق دی ابو بکر ویزی خیال ساتم او تیارو دا خیال ساتین دا قصد خطا کی دا قطع کبر دین بل خوب کیا خواتا نشتری آئی دا پارا منتا مقدار ذکر کردین حدیث تو مستج احمد کرالی بی استاد صحیح عزرت المؤمن الى انصاف ساقیه دا مومن لنگ دا مومن پہ فینسی دا بتر نیمی پانڈائی پوری گورے نیمی پانڈائی پوری دا پکا کارا کول دا سنت طریقہ یو بل روایت کر آگری خیر دے کتا دیر زیاد تنگیے پا دے باندے یو دول سنگار دے خیر دے خرابی کی نو ایزا دا پڑکی کو کم سے کم کارا کا کنم ایک بل روایت کر آگری دا ابو داود کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی عزرت المسلم الى انصاف ساقیه دا مسلمان دا غلنگ با نیمی پنڈی پوری لا حرج ولا جناح فیما بینه بین الکعبین گناہ نشترے کدا لنگ او یادا پیسا دا پڑکو او دارنگی دا نیمی پنڈی پا ما بین کی بھی خیر دے خو صرف دو مرد چی ما کان اسفل من الکعبین فہو فی النار خو کدا پڑکی نا حقاتشتون بے بجہنم دی اور بدق حدیث کی میں دوارا یوزے ذکر کری دوارا حدیث کی داری ما کان اسفل من الکعبین فہو فی النار کم چھ پڑکی نا لاندی شغب جہنم تی بیوئی ومن جر ازارہ بطرا لم ينظر اللہ علیہ یوم القیامہ مدق روایت کی داری وسلام دوڑ کی فرق کو گرے چھ پڑکی نا لاندی شغب غیر تکبر نا جہنم او کت تکبر نا وجنون لم ينظر اللہ علیہ یوم القیامہ بیوت اللہ و تغم نگوری سری گدا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ دے فرمائی زروان منظمات لنگ کتا شیئو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ماتی ویل یا عبداللہ ارفعی زارک عبداللہ دا لنگ دی چھوت کا نو ایمان لنگ چھوت کی ماتی ویل ارفعی زارک بیراتی ویل لنگ چھوت کا مالک چھوت کا دریم کرتے رہتا بیاوے چھ لنگ چھوت کا نور میں خرا چھوت کا نیمی پڑھے پور راور رسیدو وی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ بیاد مرگ پورے بعد نیمی پڑھے نا خپل لنگ کتا کڑے نو زمانو دیر حرمتی ہو جاہلی مدام بیان کردی دا چی خپل پڑکی پٹول دار زنانو سر مشابہت دے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگا فرمائی چی اللہ لعنت پیرے دے پاغ سڑو بانے چکم دا زنانو سر زان مشابہ کئی پاغ زنانو بانے لعنت تے چکم دا سڑو سر زان مشابہ کئی دا سنیم دا حدیث رفاظ دی لہذا پینسیخ کا تکول دا پڑکو نلاندی کول دا گناہی کبیر دا اگر چی زمان دیر خلق دیتا یو قسم جفا کشی وی دیتا سادگی وی وتا او دیتا قمقلتو وی دیر خلق دا زشتر دا سی بٹی قلعہ خان دلی موجود دی وقت پدی دور کی داوتا اسی بکواس من تخکار کی گی ننت چاہتی ہوئے چی پیسی شوتی کا داوتا عجیبہ من تخکار کی منگ یوزے کیوں یو کسل چاہ روٹی کلی یو قاری لا دام چاہتا پتہ نشی کی دا گناہ دا نا قاری سے پاس نا ہو پیسی شوتی وی نا کس ہوتا قاری سے پتو دیر پشیلے کی خطر ہوئی او خندل ویدت وسو گورا دید دینم خبر نہیں شدا گناہ دا اسراف ہم کی موجود دے زمان بانی خلق پدی پسی مسخرم کئی یاد ترے گورے حدیث بانی عمل نکول در کنار لیکن مسخر کول کفر دے گورے پدی پسی زمان خلق راولے کی کم خلق چی پیسیج پدی پسی مسخری کئی مسخرسن کئی سو کوئی ڈنڈ کئی وئی سو کوئی منڈ تیزان جوڑ کڑے رہی اللہ نے ویرے گئی حدیث پسی مسخری مکوئی گورے خلیبم کگیش دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنت پسی مسخری مکوئی زن خلق راولے کی دل دائی صرف دا خاص تفقید پارا ہو کر دو چی دا بس صرف بعض خلق پہ عمل کئی اہل الحدیث پہ بدے بانے عمل کئی نور پہ عمل لگئی دا خود وازن حدیث سنت دی دا خود محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت دی وزن طور مشترک دی دا شب یو فرقہ پسی خاص کری پہ جماعت پسی خاص کری دی اگر بینا خبر جی اہل الحدیث تعالیٰ توفیق ورکڑ دے پس سنت بانے عمل کئی لیکن دا خود طور مشترکہ خبر دا نن خو خبر الٹا روانہ شوا خبر الٹا دا صرف بیدگی معافی نوجوانان زمان کی کم دی ناریدہ زمان چی دی اگئی پا پڑکی پٹئی پیسے و پخپو کے راکاگی زنانا بچوتکوی پڑھنے بخکارا کری خبر بالکل الٹا وہ دین تپوسو کا جدا اختیار تاسو دا چادر کڑی چی پدی سنتو کی تاسو تبدیلی وکلا دا سڑو سنت زنانو تا نقل شو زنانا وغا سڑو تا نقل شو دا اختیار تاسو دا چادر کڑی دے دا زان شارعین جوڑ شل وسی
خبره دغه نه ده، خبره د خپل خواهش ته. په دې ماته ځان بدي ښکاره کېږي چې زه پیسې